کی په اسلام کې کنا راشه ابن ماجه شریف کتاب کولاو کې صحایته کې شامل کتاب دی خبر په حواله سره خوان کئ چا ویلو تا ویلو ما ویلي دا خو په ځول خبر دی دا خو د جاهلان خبر دی نو ابن ماجه شریف دا حدیث مبارک سنن ابن ماجه را نقل کړي په کتاب اقامت السلام و سنن فیها او باب لغولی ما جاء فی ليله النصف من شعبان سنن ابن ماجه باب لا غول باقاعده پشپاده نس پشابان دا چې کومه پشپاده او سادي مبارکې رياوي سو دي علي ابن ابي طالب رضي الله تعالى وان مبارک اذا قالت ليله النصف من شعبان هر کله چې شپراشي د نس پشابان بينزلسم شعبان المعظم شپراشي لکنچ پتا سوم غراغلي دا فقوموا ليلها نو درګه د دې پشپکی قيامو کې د دې پشپکی قيام سره توي خو عبادت وکنه په لو کې کان د دې پښپاکي او درېګي الله تاسو کې قيام او کې عبادت او کې نفل او کې وسوم نه ها را او روزه وني سي د دې پروس کې پپینځل لسم شعبان بیا روزه وني سي دا نه شا حکم ني چې شپې عبادت او کې او داسا روزه وني سي رسول الله مبارک حديث کتاب سونه ني ملي ماجا نجوس حديث هم را سره نه منې نه خو دې بده غر کې یا سي مغر کې نور مغر خو خلق تبا کې اچه کارک فرمان دي چې فقومو ليلها او وسومو نه ها را ابن ماجہ د شپي قيامو کې رب الجلال ته ودره عبادتو کوي ګنا قيام مطلب دا چې عبادتو کړه د شپي صباح یا روزو نيسه فان فا الله دا وليو کې دا کار د شپه امش پدا د خاص پدا د فضیلت او ل شپدا د برکتونو شپدا د برهات او د جهنم نه د خلاصي شپدا دا دا الله رحمتونو د نزول شپدا دا دا ملائکو د نزول شپدا عام شپ نه دا ولي فان الله ينزل فيها لغروب الشمس الى سماي الدنيا ويبشکا پدې شپ باندې الله جل جلاله د خپل شان لائق اسماني دنیا ته سوي کی نزول کی نزول خو تا کوم وخت نه کی الى اي لغروب الشمس د نور پرې وتو سرا هر شپ الله پاک د شپل د خپل شان لائق د تہجد په ټایم کې چې کله د شپې 3 مې څخه شروع شي نو نزول کوي آسماني دنیا ته هغه ځان له حدیث مبارک راغلي او دا ګټم کې الله دعاګانې قبلې د بندګانو سوچي تہجد لره پاسې دي هغه ځان له حدیث ته هر شپه د شپې په اخیره 3 م کې دا اوازونه کیږي در عبد الجلال له طرفه دا غدا شاعلایق خدا شاباد المعظم داسې برکتیش پدا چې څنګه انور پری وځي د سوال لسمی سپوږمې د سوال سم تاریخ نو څنګه انور پری وځي ماقام شروع شي باز د ماقام د ځانونو سره الله تبارک و تعالی د خپل شاعلایق اسماني دنیا ته رمانی اسمان ته نزول کی مونږ پدې نه پوي کې دا دمو ته شبحات نه دا بس الله پاک د خپل شاعلایق نزول کی او بیا فیقول الله پاک فرمایي الا من مستغفر لي ایا سوچتا به خان وروختون کې زمانہ فاغفر له وجز وتبخنوکم ګوره دا مخامنه الله پاک دا आवाज نشروکی د خپل شان لایق موتابندګانو خنصر وتا ګناګار وتا سوچتا به خان وکټون کې جزيب خانوکم نو چې سکو یا الله ماوبه خي نو بس الله پاک به خي راز مغیرا الا من مسترزقن فارزقهه ایا سوچتا رزق طلب کوونکی چې رزق رانه حلال وغوري چې رزق ولا ورکم بیا الله پاک فرمایي الا مبترا فوعافيه ایا سوقدا سے شپ مصیبت کی گرفتار مبتلا پ تکلیفونو کی گرفتار مبتلا چز ول عافیت ور کم خلاصی ور کم نجات ور کم د مصیبتونو نا الا کذا الا کذا حتا یطلع الفجر او دغشان الا پټولش پدا आवाज کې په لون بنديګانو ته دغ پل شان, شان لایق او تر د صبر اخته پوری دا, پور دا الله پدا خپل بنديګانو ته आवाज کې د سولہ بخت ور شپشوا عام اشپاشو ود دینه الله الا دموله توفيق د ليش بيد قدر رقيقه دا, دا, دا. دا حديث ابن ماجه شو بل حديث مبارك دا دي دا, دا ابن حبان را نقل كدي حديث مبارك معاذ بن جبل رضي الله عنه حواله سراغ روایت كري د النبي كريم صلى الله عليه وسلم مبارك نقال قال مبارك فرميت ل ال... الله الى خلقه في ليله النصف من شعبان الله تبارك وتعالى ذنی سب شعبان پښپبانی پخپل مخلوق بانی نظر رحمت کئ فیغفر لجميع خلقه نبرخی الله پاک پدیش په پا ټول مخلوق پدیش په الله ټول مخلوق بخی وخت ته خو وه چې الله ماو بخکان اوزان جوړ کې بخنتا الا لمشرکین او مشاحنین مگر دو کسان نه بخی یو مشرک نه بخی چې شرک کئ دا الله جل جلاله سرا پس ذات پس صفات په عبادتو کې بل سوک شریک کئ او یو مشاهین چې کینی مسلمان سره پزړه کې بوغ زو کینہ کینہ پرور مسلمان الله په دیش پنه بخيخه نو چې پزړو کې کی چې کینی دي کنه نو ګورې تاسو دم بخنه نشتا او الحمدلله دا شرک نه هم الله ساتلی یو لا شرک تاسو خلا تاسو سجده کوي بلچه تاسو تندینه قطه کوي سر نو بس شرک نه هو الله پاک الحمدلله موږ ساتلی یو نه کوو شرک الله وحده لا شریک کون فیکون قادر مطلق او د عبادت لایق ذات ګنو او غثره نه پزاد کینه په عبادتو کینه په هغه صفاتو کې هیڅ او غثره نه شریک کو دا دا شریک نه پاکه عقیده را توحید نو مشرک الله <سؤال> نه بخيو ایکینه پرور الله نه بخي باقي نور بخنه عامه مخلوق ته پدیش په عام مخلوق ته بخنه کی او بل احد اخر بل حدیث ته ته د یونس وشابان متعلق دا امام ترمذی جلونبنی جلد کې صفحه نمبر 275 ابواب الصوم کی دا حدیث مبارک را نقل کړي امام ترمذی شریف حدیثی هغه پورا باب مقرر کړی دی امام ترمذی رحمت الله علیه باب ماجا فی ليله النصف من شعبان ګورا محدثی کرام سره دمر قدر د دیش په چی پورا پورا بابونه مقرر کړي دی, دی په دیش په او بیا حدیث پیروڑی ان عروه و عائشه رضی الله تعالی عنها ساده پښتو کې ووري د عائشه بی بی ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها مبارک نه هغه روایت کړي حضرت عروه بن زبیر رضی الله تعالی رضي خداي خورايدي دا ام المؤمنين عائشه صدقي رضي الله تعاله خورايدي اوروا رضي الله تعاله ا روايت كيا عائشه بيبي رضي الله تعاله هه مباركه فرماي چې رسول الله صلى الله عليه واله وسلم باركه وشپا اغه ما موجود اون موندو اين په بستر مباركه باندې نو د شپيدا بيبي را پاسه دا, بی دا سرګيغه ري رسول الله صلى الله عليه واله وسلم نيشت په بستر نو دا او تعالی دا مبارک ابيبي او تعالی پر رسول الله صلی الله علیه و سلم مبارک پسی نو فیضہ و بالبقی خوچې وی کتل نو رسول الله صلی الله علیه و سلم جنت البقی قبرستان ته تللی دي د اهلی مدینه مدینه منوره چ کم قبرستان دي چې لزر لز صحابه کرام سده پاسه پدی پا کې صحابيات دفن دي دا شتابین دا شتابتابین لوی لوی امامان لوی لوی بزرگان پدی وقبره کې دفن نو اغه پکه مغبری ته رسول الله صلی الله علیه و سلم بنفس نفیس پخ پله تشریف غور وړي جنت الباقیه قبرستان کې مبارکه اوم المومنین و, و پس پاسه دا بس رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دي توکتل رسول الله مبارک مغبرې والاته دعا کوله کان دې دعا د پاره ته اومو ته دعا کول په دیش په نو دې ته مخ مبارک راو ګرځو ته و فرمایل آیت یې ریږي آیت دې د دې خبرې نه ریږي چی نتا سره با ظلم کی تھا سره با جبو رکی یا بتا سره خیانتو کی ایحیف الله علیه و رسول ایتاسره الله پاک او دا الله رسول خیانتو کی پتہ به ظلم او جورو کی تر پدیه ریگی ګوره داګه پزړه کې چې کم خیال د اوم المومنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ځل کې پزړه کې دا, دا خیاله چې جوړ رسول الله مبارک د بلی بیبي بی خالته لې دا دا غي ځل کې دا ګومانو رسول الله مبارک په مخ کې شو وی ایته دا, دا پدیه ریږي چې الله داغه رسول بتا سره ظلمو کی मतलब ست نمبر بزبل چا لور کم ست نمبر کے بزبلی بی بی خالہ لاشم ته پدی خبر یریږي او تفربئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ والہ وسلم و ما دا گمان کو چتو کی دی شی بازی نور بی بیانو خالہ تل حق خپل دا خبره ته رسټوک لا ګوره یما دا گمان اخزله کی دا خبره وا زکور پسې روته رسول اللہ صلی اللہ علیہ والہ وسلم مبارک پسې و ما دا گمان کو چتا سو جوړ بازی بلی بی بی دا خالہ تل لبی بیانو کې نو بیا ته رسول الله صلی الله علیه و آله فرمایل چې بشکره الله تبارک وتعالى نزول کړي او ما خبر اده پشپده نص شابان دیش دیش په باندې الله پاک نزول کړي د خپل شان لایق ال السماء الدنيا دنیوي اسمان طرف ته او بخنه کوي الله پاک لاكثر من عدد شهر غنم کلبن د بنو کلب قبلی ګډي بيزي په عربو کې ډیر زیاته وي بنو کلب دا قبيله قبيل نوم دي عربو نو د بانو قلب قبلی غډي بيزي ډير زياده غډي بيزي وي د رسول الله صلی الله علیه و سلم مبارک تو فرمایل چې په دېش په پا الله پاک څومره خلک بغي د بانو قلب د غډو بيزو باندې جه څومره ويخت دي دا غې نه سيغه خلک الله پاک په پا دېش په بغي دا د ترميدي شریف حدیث نو سامش پښوا نو مړ بدبخ بنې هغه سړي هغه مسلمانه خزه واغه نارینه چې چی یو چيله پملاو په بدن سونه ویختی او بش مارې زرګونه یاد کم لکونه یاد کم سونه یاد کم او چې بیا د شون زرګونه غړي زرګونه غړي بيزي نو د زرګونو غړو بيزو پملا په بدن وسوم رويختی دا, دا خبره کورړو نو تبو نه رسی اربونو تبو نه رسی نو کورړو نو اربونو انسانان الله پاک پدیش به بغي خو چې کینه پزله کې نهي مشرک نهي الله بخیر او چې اوس موتہ پدیش په الله ځانونه بخو نو یقینا چې زموږ ستاره پر ډیر زیاده افسوس مقام دی ډیر د شرم مقه ده چې په دېش په باندې الله پاک زموږ ستاسو بښنه ونوږي